ډیر انتظار هم درباندې وکړو. یاره چې څومره مزه ده کنه چې ستاسو په انتظار کولو کې زه تاسو ته نشم ویلی. داسې صاحب دلته به لږ په ارام کینو او دغه ځای کې به خبرې وکړو. راځئ تاسو راځئ. نن د زه یو خبره کول غواړم خو مخامخ یې درته نشم ویلی. د زړه خبره کول غواړم او مخامخ یې در سره نشم کولی. نو داسې کار وکړه، ته مخامخ ګوره او خبره کوه بس. دا دې وخوي ځکه چې زه شرمېږم. بس ټیک شو ټیک شو، اوس کوه اوس وایا. ستا دا ښکلي ویښته چې دي که نه، دا زما ډېره لویه کمزوري ده. پروردگار دا ویښته مالا هم ستا دپاره دا کړي دي. زه په دې خپلو ویښتو ډېر زیات مینه یم. ته په خدای اعتبار کې چې بس زه تا ته نشم ویلی سیده خو مې ما د خپل ډیډ سره خبرې کړې ده چې زه تا سره تا ته کول غواړم. خبر وکړه چې مزیدار ګڼ ګڼ ویښته وي. خیر دی که غریب هیڅ پروا نشته. جواب راکړه که نه، ته ما سره واده کول غواړې که نه؟ ای شاروخه جواب راکړه که نه. دا شرکه یو که پیره عجیبه سره زما خبرې ډوان اورېدم لاړو هسې روم بوختم. غرق شوم تبا شوم. ولې که پاره رانه ورکه شوم ویښته یادې او ویښته یادوم څه شوم. پته نه لګي چې چته مې په سر لاس وکړه، که کارغه مې په سر لاس و بس ویښته رانه چرته یوړه. نه وشې نو ویلې ټو که نه څنګه ولې عمر داسې چل دی که نه. داسې حساب دی زه چې تښتو که په دې حالت کې ولیدم که نه، نو بس تبا او برباد به شم غرق به شم. نو ته تښته که نه، ته تښته ماته سلیته. یاره په پرهارونو مې مالګې مه دوړو مه دوړو، ویښتو سر وخوړو. هغه څنګه؟ مېم هغې سره ناست وم، خبرې مې ورسره کولې، په ځانه د پوه نه شوم چېرته تپوس راغی که چته راغی که کارغه سر خوړلی راغی. ویږې رانه یوړو. ته دومره خیال نه کوې؟ یاره ما څه خیال کړی وې؟ ما خو ما وې چې زر د واده خبره راسره دا جینې وکړي چې پوره دولس ویګونو بندوبست را لو کړه. دا خو کړه تپوسو چټه او کاغه مرګ تختې را تختې. زه خو په شرمونو شرمېږم. داسې وې؟ څه رښتیا وې؟ ما به سره د واده خبره کوله چې شا ته مې وکتل نو شارو غیب و. خیر تپوس په دې کوم، ملاوېږم به ورسره او ضرور به ورسره ملاوېږم. داسې وې؟ په ایمان د ته وایم رښتیا وایم. د ټپوس جالې ته وروختم چې هغلته مې وکتل نو هلته ستا ویک پروت و. ټپوس پیتوه ګیم اچولې او ګولې پیک مړه. نو خاندې ولې؟ خاندې څه دپاره خاندې مړه؟ نو خاندې خو مه کنه سړیا. خندا په دې راځي چې ټیکرې سر دې بلډې وه او تا ته ډوپته نه ولګېده.
یاره ته په خدای باندې بار کې کبيخي به ما ته پته لګیدلی دا خو په سر یخه یخه واو لګیدا نو ما په سر لاس والی ها اسه څوک درا شي کنه که په دې حالت کې هغه جدي دي نو تا مو تا ورته څه ویلې اره نو ما به ورته څه ویلې خو په صفا خبره مې وته کړې چې ته نفیسه به په بالین کوي او ته په وکټ یې اخلې خو سم به مې د کرکټ میدان وته خودلې چې دا کرکټ میدان دی اوس ما ته وایې چې شو کومه نو خان د خو مکن سړیا مخان د سړیا صدقه کپاره دې زما څخه و په صرف مې وینځلې ده تل مې په لګولې دي که مې کوم څه کړې ده دا دې خو کنه دونه کپاره دې چې په سر کم دتا دا دې خو کنه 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 با صبر کو صبر کو یو مینه کیو مینه کیو مینه کیو مینه وا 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 زا اوس په ورزا خبر ورا ته تاسو د نو کې کوم خبر راښیو نه بیا وته سه د صفا خبر وته کوم نه لښته صفا د نکوم ورته وایم مله صفا نه وته جوړ کوم بس پریتا زا زا ورزا په ورزا ورزا زا بچو په وک کې مې نه تا میګي پیخي دي دا و چل تا ورسي نو پټه پټه نو تا ما ته دوه نه ولر چې تر وکشي یره چې ما خو تاسو ته وې کنه چې چې زاړو په ځان پوی نه شو مغه بس کار پیخ شو او دنه لاړم ګوره زه تاسو ته مننه کوم زه پیخ ما سات سو دا پټه نشه چې په دا سر کې مې سګر زیرا ګردي لیونه کما زه خپل خبره کو پرې تا دا ما دا خبره کولا چې ما نه خپل پلان سره ستام خبره تر چې کارو ته چې سوا ما سره لاشا چې سوا نه پلان سره ملاش ولې نه سام مخابه ملاوي کوم زروبه ملاوي کوم چې څومره خوش قسمت یم چې سما ما دا سره شي ولې نه ولې نه تریشتای Oh, my God.